عليكم السلام. Thank you, Gurvan. Thank you so much. Aleikum salam. Bugul te bu kevran. Okay, bye. Rola pasă de gutima te șu. Cu giftul nu vandi. Cu giftul nu colo de gutima te șu. Fawad malanga da khurad bega da sele sukasan nu vi. Nu ne himmat ra o sa pur la pacha kene da ra. Dar la gata. Să răgem în lăbuia, să o puștă la noi. Ce o să răgem în lăbuia? Thank you, Gurvan. ملکنجو مانو ما سر خبرې نه کوي هغې زه بلاک کړی یم پته نشته چې ولې تھینک یو قربان مننه لیونی زه بلاک کړی یم که نه پر لیونیه ته ته ما بېګاونې زه خبر هم نه یم پته نشته سار چې راپاسېدم شپینه مې ورسره خبرې وکړې او سهار چې راپاسېدم اړي دا بلاک کړی دی اوس پته خدای خبرې چې ولې ډبل ټیپ وکېشم Sultan mana nak korban? Mana nak korban? اینا ما دور روټه خو زنه خرم من دا فرصه غټه شي
دکه خو زمر یعنی هم صدام خان چې ولې بلاک کړې ما ته پته نشته زه په خپله دومره سخته خفه یم او اوس خو مې هم بلاک هم کړې زه ورسره خبرې نه کوم نو سا خبرې شوې نو ساعترې شوې نو خو نو به د شپې نه راسره ښه خبرې وکړې نو سبا به بیا یږم ته راځي ما ته صحیح ده زه سب کې چې بلاک کړم سهار چې راپاس Thank you, Karwan. Mama Jamal. Thank you, Karwan Jamal. Saddam Khan zor tolu mu na aflam Karwan wale na lam. نو خدای ټول نمونه اخلم لګیا نه مخکې راځم دې فور سړی د زړه نه کوي مله کنجم زموږ دکان نشته مو ختم کړو به کرې مور کړې ده ای کې کسٹمر نو بس په کرې باندې مور کړې چلې دو نه बहुत मना ना करवा थैंक यू वालेकुम अस्सलाम مومن خان واہ کم شیر دی ہوئے رین ڈبل ٹیپ کے شاہ میں نرالا پری دو مو آئے ہوتا ملے کنجو مو آئے ہوتا قربا اس کو مان بلا کم کسو سر خبر نکو ما انسان سا قصوری سا گنائی سا خطائی نو سو کے بلا کی بھی ہم سا خبر ہے جو کو دسانا خبر ہم نے دونه به خطا افریدی مننه ثانک یو قربان انا دسته شعر نه خطا شاعر خو نه مننه قربان ثانک یو سو مچ شیباس خان مانا نا ڈبل ٹیپ کے پلیز صدام خان زما صرف دا یو آئی ڈی دادا چې لائف راځم بس زما بل یو آئی ڈی نشته دا ټولې پیک دي د فیسبوک نو ټک ټاک دا ټولې پیک آئی ڈی دي زما دا 1 ملیون فالوور چې دا یو آئی ڈی دا او یو زما انسټاګرام آئی ڈی دا مردان گل باندې او یوټیوب چینل دی زما بس خان مننه او فیسبوک باندې زما پیک اکاؤنٹ دی خو غټو او په انسټاګرام هم شته او یوټیوب هم شته او په ټک ټاک اړو شماري نشته
مومن بالکل صحیح خبر ہے انشاء ہمدک کشان تیرا سو کی منی ننو تولوی بس چا سمجھی دی اوپڑے سجاد حیدر خپا خونین قربان دا چانا مو ولی دا بچانا خپا شم ماسر چاس زیادی کرد سدام خان تا مزاپر ہم کو مزاپر یو قربان تیرا سعودی ہم دا دو بے डबल टेबल टेबल यार यो गेम लगाम कुछ चोस रो लगाम यार फिर पाकिस्तान में चोस रो गेम लग गया جبار عبداللہ آو قربان والی دم پی در لوا چو ماں اما بخبال پسر دار دی پتا نشتا چوالی انیم مننا قربان قربان دکان زم ختم شوی دی کنه لاړ شه هغه بل چالج به کرې ورکړې دی هغې سره شته هغې نه واخله پرنه بس تمانه پسر دل کو یا بس نور ما تا گفتنگو کیا خان نور دوسانو یا ما پسر دل شو